كتاي الشما بروانا يا مزا كتاي الشما. السلام عليكم. السلام عليكم دلاور انترتينمنت يو نتاوس تا يوز البيا هر كلي ويم سيدو دي شا جكما لانجو دي نور اخصاص نغا وادة تيارة شولا او غدا شرق دي جزبا ما نبا سو توليك عليك نورم بقدير شرطو ندي ويوديو مخيطو يونا بهماس خير دي رورا تموایا ډیمانډ ما ته قبول لې سیدا د سوشل میډیا خبره قسم دې چې پوره مې نه کو کنه زبې روجې نه يم خو په خپل ځای ټینګ شه دې سي کارو کې کنه علي دا نور احساسو نور احساس او سید ولی تاسو دواړه میوټ چي یو بس دا دې سره نه دا چې وای مانی دې کړه واور منو تا واورې دې مونږ اورولې دې مونږ تا خپل سپ لايف کې مونږ واورې دې تم میوټ شه نورا تم میوټ شه سید ولی تم میوټ شه علی خان او مستر خان په دې ټیم کې تاسو دواړه ناشې هغه وت خپل ډیماند کې خودو سید ولی شاه ورته ومنو صحیح شو موږ به دې ځای کې ناشو د یو جرګې په حیثیت باندې ناشو به دې حیثیت ناشو چې د خبرو روغ شي دا خبره د ورانې نه ختم د دواړو نه واکې دا والا خاصه بدوانه په سره کو خزه خپل خبره ختمه کوم بیا د دینه واګه اختیار الو صحیح شو کوس نور احساس زړی یادې کنه نو خبره سمېل نه زی ورانی لزی کو سید ولی شاه زړی یادې کنه نو خبره سمېل نه زی ورانی لزی خبره به خو خبره به دسه چل کو کنه وسو چې سید ولی شاه هم خپل زړی یری که هر څه شوی دی جنگ شوی دی شر شوی دی کنزل شوی دی هر څه چې شوی سید ولی شاه هم زړی یری نور احساس هم زړی یری صحیح شو خبره به دې کې نوې خبره کیږي نور احساس او تخپل ډیماند کې خو دو زبم نور احساس ته ریکوست کوم ته وو تم کې علی خان مستر خان وو تم کې چې دا پکې یو خسرا کم شي سید ولی شاه ته هم ریکوست کو سوال وو ته کو مننت وو ته کو چې سید ولی شاه دې ته دا خبره وکړه صحیح ده چې دې ته دا خبره وکړه کو چې ته ولا پوره کولې شي نو ټیک ټاک نشي پوره کولای ولا دا کیسه په دې ختمه کوي یو طرف ته لار بوزي دا خبره یو طرف ته کوي چې هر ټیم نه ته شرمېږي سید ولی شاه هر ټیم نه ده شرمېږي کوم خبره مې اورېدل ویډیو مې په سیکل لا ګوره سار چې ما کوم خبره اورېدل ویډیو مې کړل او دا اوس چیلنج ما ته په ډبل قبول لې خاص سید ولی شاه اوس خبره وره بس اوس نور نور تر شازی به تر نور نو وخت اختیار غستې شي نورا نورا تا مایک کولاو کا تا مونږ دې جرګې دې درو کسانو تخپل واک اختیار راکې علی خان د سید ولی شاه تراواله سید ولی شاه تخپل واک اختیار راکې مانا توخین خبرې نه کوو د سوري خبره کوو توخین خبرې نه کوو وس علي خان حاضر دي نور سره دوه درې خبرې کوم نور تا او ته سوره کالې خې د جمال به سوره کالې کوي مال به 300 تولې سونه کوي صحیح ټیک شو 300 تولې ټیک شو ها نور دی وته سټي مان کې خې دي درې بنگلې درې بمال گاډي اخلي یو فورچونر یو مارسيډيز یو بي ام دبليو بل بمال 10 روپۍ سبدا خبري اوريدري وجي دي دينه مخکي او لايو دي وکړو چې باغې کې دي ویل چې دي ممانه صوت ولې کالې کوي صوت ولې اولیا دي کوي نو بیا دوباره بلایو کې ده ناشته وجي دي و چې مالا 300 ولې کوي نو دا خو ډېر نه روا ده نن سبا خو د خلکو د یوې تولې وسنه کی الله ته تاسو ته خبر درځي ګرانی ده نو پلیز اسې شرمول او د پښتو د صدر نخبي مو بسي کوم چې قانوني چری او کوم چې پاکستان کې کوم قانون دی نن سبا د دې ګرانۍ باوجود خیر یار که ډېر هم زیاتې شپږ ګوتولې سرې یا وته تولې دغې نه زیاته ناروا ده نو زه پکې څه ویم سید ولی شاه خو هغه وایي چې زه دغې ته هم تیار یم ځکه چې ما ټول عمر د دې دپاره جنګ کړی دی نو زه دغې ته هم تیار یم که نن خو باقي پاتې ویډیوګانې به بیا راځي فیصلې به په کلي کې هم کېږي د دې د مشرانو د طرفه نو بلې ویډیو سبا انشاءالله معلومات راوړو مولا دې ویډیو سره اجازه ترکې د الله په امان.